څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په پاکستان په تاریخ کې ډېر اهم انتخابات یا ټاکنې په شورا کې کیږي، ووټ اچول یا خپل رای ورکول دا زموږ د ټولو ملي فریضه ده، او خاص کر په داسې وخت کې په کوم وخت کې چې د پاکستان د سالمیت مختاري او د خپلواکۍ فیصله کیږي، نو په دې کې ستاسو ووټ اچول ډېر زیات ضروري دي. د ووټ اچولو یا د خپل رای ورکولو و اسانې طریقې دي کومې به چې زه ستاسو په مخ کې اوس وړاندې کوم. اولنۍ مرحله، د خپل شناخت کارډ نمبر یا شمیره په 8300 باندې مسج کوئ یا ورولېږئ، او د خپل کور او د کورنۍ حلقې او نور معلومات ترلاسه کوئ. د دې لپاره ستاسو په فون کې د پیسو توازن یا بیلنس ضروري دی. دویمه مرحله، تاسو به د انصاف.bk ویب سایټ ته لاړ شئ او هلته به د خپلې انتخابي حلقې نمبر واچوئ چې تاسو ته د اداري انصاف د هغه ځای د نماینده نوم او د هغه د انتخابي نښې پته ولګي. دا ډېره ضروري ده ځکه چې د یو ډېر سوچ او د منصوبې لاندې د تحریک انصاف نه د بیډ یعنې د صوبای نښه اخیستې ده، او په دې وجه باندې هر یو نماینده خپل ځان له نښه لري، او دا ممکنه ده چې د قومي او صوبایي نمایندګانو نښې جدا جدا وي، نو تاسو به ډېر زیات پام کوئ. درېمه مرحله، د ووټونو په ورځ باندې به تاسو د خپل ځان سره خپل اصلي شناختي کارډ ولئ، ځکه چې د شناختي کارډ په فوټوکاپي یا د هغې په نقل باندې ووټ نه کیږي. څلورمه مرحله، د ووټ په ورځ باندې به تاسو سهار وختي ځان پولنګ سټېشن ته یعنې د رایې ورکولو مرکز ته ورسوئ، او چې کله تاسو ته بیلټ پیپر یعنې د رایې ورکولو کاغذ میلاو شي، نو د اسسټنټ پریزایډینګ افسر سره به تاسو په ووټنګ لیست باندې خپل نوم وګورئ چې هغه په کرښه راکاږي، ځکه دا ډېره ضروري ده چې ستاسو په ځای باندې وروسته بیا بل څوک بیا ووټ ونه کړي، او ستاسو د ښی لاس په ګوته باندې به یو نشان هم ولګوي. پنځمه مرحله، تاسو ته به دوه بیلټ پیپر یعنې د رایې ورکولو لپاره دوه کاغذونه درکوي. شین کاغذ به د قومي اسمبلۍ لپاره وي، سپین کاغذ به د صوبایي اسمبلۍ لپاره وي. په دې باندې به ستاسو د تحریک انصاف نمایندګان او د هغې نښې هم وي. تاسو به پولینګ بوت ته لاړ شئ او په کوم ځای کې تاسو خپله رایه ورکوئ، او د تحریک انصاف نماینده نښه به وګورئ، او په هغې د پاسه به تاسو دا ټپه یا دا مهر به لګوئ. خو دا خیال به ډېر زیات کوئ چې تاسو دا مهر یا ټپه اخوا دېخوا ونه لګوئ، بالکل په دې منځ کې به لګوئ چې دا ووټ ستاسو ضایع نه شي. شپږمه مرحله، د ټپې یا د مهر لګولو نه پس به لږ صبر وکئ او په تسلۍ سره کاغذ وګورئ چې دا صحیح یا رنګ وچ شوی، او بیا به تاسو دا کاغذ داسې رابند کړئ. اوومه مرحله، او په آخره کې به بیا تاسو شین کاغذ په شنه ډبه کې واچوئ او سپین کاغذ به په سپینه ډبه کې واچوئ. ووټ ورکول هم دومره اسان کار دی. دا زموږ د ټولو قومي او ملي فریضه ده. ووټ ورکئ چې دا نظام بدل کړو او پاکستان بدل کړو.